تفصيلات لمخې انجینا بازی او د اغوی دوه لونا سیما او رینو کا په کال 1996 کې په درزنونو ماشومان او اغوا او قتلان کې نیول شوی وي. بهر کې د سنگین جرمونو یرون کې کیسې ورځ په ورځ زیاتېږي. ګرانو کتونکو د دې وحشتناکو واقعاتو زیاتېدو یو وجه ناقص بهارتي عدالتي نظام دی چې له وجې د اکثر د سنگین جرمونو مجرمانو سزا نه بچ شي. ګرانو کتونکو داسې یوه کیسه د مهاراشټرا د دریو سیریل کلر مور او د دوه لوڼې دي. عدالت ورته د شپږو ماشومانو د تښتولو او وژنې په جرم د مرګ سزا اورېدلې وه، خو تر اوسه پورې عمل نه ده شوی. دا ناقص بهارتي عدالتي نظام یو ښکاره مثال دی. دا کیس 15 کاله زیر سماعت و خو انصاف ترلاسه نه شو. تفصیلات له مخې انجینا بازی او د اغوی دوه لونا سیما او رینو کا په کال 1996 کې په درزنونو ماشومانو اغوا او قتلان کې نیول شوی وي، او په دې دوران انجینا باری او جیل کې مړه شوه. د ماشومانو د اغوا د قاتلان کیس د ثبوتونو نشتوالي باوجود هم روان و، ځکه چې د رینو کا خاوند گرفتاری نه پس وعده معاف گواه جوړ شوی و. د څلورو ورک شوي ماشومانو مور او پلار کال 2001 کې گواهی ورکړه. وروسته د شواهدو راټولولو لپاره تفشیش شروع شو. همدې شواهدونو په رڼا کې 2001 کې د مهاراشټرا د لاهاپور سیمې سیشن کورٹ سیما او د رینو کا د شپږو ماشومانو د تختولو او وجلو په جرم د مرګ سزا واوراوله، کوم چې نورو عدالتونو نه هم بحال وساتله. کال 2007 او کال 2008 کې د دواړو خویندو د بهار صدر ته د رحم درخواست هم وکړو، خو ګرانو کتونکو چې له 50 کلونو ځنډ وروسته رد شو. په کال 2014 کې د سیریل کلر خویندو وختنه وکړه چې د پھانسی سزا لیټ کېدو له وجې د دوی سزا عمر قید کې بدله کړې شوه. ګرانو کتونکو دا حربا کارګره ثابته شوه، او کال 2022 کې عدالت حکم ورکړو چې د مرګ سزا یې په عمر قید کې بدله شوه. دغه مجرمانو ښځو په کچه آبادونو د ماشومان تختول او بیا به یې د غلا او خیر ټولولو لپاره پکارول. ګرانو کتونکو او بیا به یې په بې دردي قتلول. ګرانو کتونکو دا دومره لوی مجرمانو د پھانسی سزا نه بچ کېدو ټول بهارت حیران و. ګرانو کتونکو د بی بی سی بشمول ټولو نړیوالو چینلونو دا واقعات رپورټ کړي. کال 2006 او کال 2007 کې په ممبئی کې د بیرمن لخوا وہ کسانو وحشتناک وجنی او دوپٹا کلر کسی نن ہم پا خلکو ونی زیگ زیگ کوی. دا بھارت ناقص حکومتی نظام، دا حکومت پا کش دا انتہا پسند ڈلو ملاتل، او بھارت عدالتی نظام ناقص او خیر اثرناک کڑے دی. دا غر سامنا دا مظلومونو اقلیتونو حفاظت کوی، نائی دا وحشی مجرمان عدالت تا راکش کرل، او دا حالت بھارت دا ٹولنے بلکی دا ٹولی نڑی لپارا اندیخنی وڑتا. هسه خو بهارت په نړیوال کچ د یوې لوی طاقت او جمهوریت دعوه لري، خو حقایق ښیي چې دا بنیادونه یې د ناانصافي، لاقانونیت او ظلم جبر کھوکھلا کړي دي. د بهارت ادارې انتها پسند فکرونو کې ګیرې دي، او د عدالتي نظام یې د دې قابل نه دی چې مظلوم ته انصاف او ظالم ته سزا ورکړي.